ځان لپاره آنلاین ویزا کارت جوړول ډیر په اسانۍ سره دغه کارت نه تاسو پایپل فیسبوک سپانسر آنلاین برخه کې هر ځای کې استفاده کولای شئ. دغه کارت زیات کسان د سشتري چې تاسو ته په $80 باندې درکې درته وای مونږ درته جوړو. خو کنن ویډیو تاسو مونږ سره پوره وګورئ. په دې ویډیو کې تاسو خپل ځان لپاره دغه کارت 3 کلونو لپاره صرف او صرف په $3 باندې جوړولای شئ او بیا تاسو کولای شئ دغه کارت ته پیسې هم د کریپټو کرنسي د لارې اضافه کوي. باینانس بایبټ هر یو ویلیټ نه ویډیو مونږ سره تر پای وګورئ. السلام علیکم. په دې هیله چې ټول بروغ جوړ او صحتمند اوسئ. لکه څنګه چې تاسو ولید د ویډیو په سٹارټ کې په نوې ویډیو کې زه تاسو ته مکمل سټپ بای سټپ طریقه ښیم چې تاسو څنګه کولای شئ په افغانستان پاکستان په هر هیواد هر کنټری کې تاسو ځان لپاره ویزا کارت ته اپلای کولای شئ او ویزا کارت یعنی ورچوال کارت ترلاسه کولای شئ. داسې به نه وي چې تاسو ته به فزیکل کارت راځي لکه څنګه چې دا نور ماسټر کارډونه یا ویزا کارت وي که نه، دا به یو فزیکل کارت نه وي بلکې یو ورچوال کارت به وي چې تاسو ته به د کارت نمبر CVV نمبر او ایکسپایري ډیټ دا هر څه درکول کېږي او تاسو په هر ځای کې استفاده کولای شئ، په هر ځای کې ترې ګټه اخیستلی شئ. هغه که پایپل کې تاسو کنیکټ کولای شئ، فیسبوک سپانسر پې کولای شئ، آنلاین هر څه پې اخیستلی شئ. صحیح ده. په دغه مثال لا کم کارت چې زه تاسو ته نن طریقه ښیم په دې ویډیو کې دغه یو ویزا کارت ده. په دې باندې تاسو هر څه کولای شئ آنلاین. ځکه نن سبا موږ او تاسو ټول ته څوک چې آنلاین کار کوي دغسې ویزا کارت ماسټر کارت ته ضرورت لري. په هر ځای کې موږ مثال یو آنلاین پیمنټ کوو، یو څه شی اخلو، موږ ته وایي چې ویزا کارت باندې واخله، په ماسټر کارت نمبر ورکړه، نو هغه موږ سره نه وي. په نوې ویډیو کې زیاتو کسانو غوښتنه هم کړې وه تاسو ته دا طریقه ښیم. یو کارت ما مخکې بي نیټورک نه اپلای کړی و، هغه زیاتو کسانو ته مشکل راځي، لږ په سخت یې ترلاسه کولی شي. خیر هغه کارت هم ما ترلاسه کړی و، خو دا نن ویډیو کې چې زه کوم تاسو ته کارت ښیم ویزا کارت دا ډېر په اسانۍ سره تاسو ترلاسه کولی شئ. او یعنې مثال دې باندې ستاسو کوم مصرف د هغه هم کم راځي. د 3 کالو دپاره تاسو نه د دې کارت فیس اخیستل کېږي $3. بس تاسو به $3 ورکوئ. د 3 کالو دپاره تاسو نه صرف او صرف $3 فیس اخلي. 3 کاله وخت تاسو ته درکوي په دې کارت کې تاسو یې استعمالولی شئ. یعنې 3 کالو دپاره $3 هېڅ هم نه دي. صحیح ده چې دا کارت تاسو نه اخلي او تاسو ته کارت درکوي. په $3 باندې تاسو ته 3 کالو دپاره دغه کارت درکول کېږي چې تاسو په آنلاین هره برخه کې ترې ګټه اخیستلی شئ. نو ورځو موبایل سکرین خواته او تاسو ته مکمل طریقه ښیم چې څنګه تاسو کولی شئ خپل ځان دپاره ویزا کارت جوړ کړئ. په دغه اپلیکیشن کې سټپ بای سټپ پروسیس ګورو. زما کوشش وکړئ ویډیو مخکې نه کوئ، مکمل یې وګورئ تر څو تاسو په مکمله توګه باندې پوه شئ او خپل ځان دپاره دغه ویزا کارت ترلاسه کوئ، په هر ځای کې ترېنه ګټه واخلئ. که چېرته نوي یئ زموږ یوټیوب چینل کې ضرور در سره سبسکرایب کړئ، ویډیو هم درسره لایک کړئ، نورو ملګرو سره هم شیر کړئ تر څو هغوی هم ترې ګټه واخلي. که چېرته مو کارت جوړ کړو نو یو ښایسته کمنټ ضرور وکړئ. ورځو موبایل سکرین خواته، نه غواړم ویډیو ډېره اوږده شي او مکمل سټپ بای سټپ پروسیس په موبایل سکرین کې تاسو ته ښیم چې څنګه تاسو دغه کارت ترلاسه کولی شئ. ورځو موبایل سکرین ته. د دې اپلیکیشن لینک مې تاسو ته همدې ویډیو په ډسکرپشن کې درکړی یم. دې ویډیو په نوم باندې اوکې وکړئ. که چېرته موږ په یوټیوب کې ګورئ ویډیو نوم باندې مې چې اوکې وکړه لاندې تاسو ته مور اپشن راځي، مور باندې اوکې وکړئ. بیا لاندې ما ورته لیکلي دي چې مثال زموږ ټلیګرام چینل ته به تاسو ویسي، ما ورته لیکلي دي چې ایورسنډ ویزا کارت لینک. صحیح ده. ټلیګرام کې به زموږ دغه سفر ته خلاص شي، هلته به اول ویډیو لاندې به ما ورته لیکلي چې ایورسنډ ویزا کارت رجسټریشن لینک چې لینک اوکې کړئ دا صفحه به تاسو ته خلاص شي. ایفون دپاره اپ سټور باندې اوکې وکړئ. که چېرته تاسو سره انډرایډ بیا به پلی سټور باندې اوکې وکړئ. نو ما سره انډرایډ ده، ما پلی سټور باندې اوکې وکړه. پلی سټور کې به تاسو انسټال کړئ، ما انسټال باندې اوکې وکړه. که چېرته دا ویډیو تاسو په فیسبوک کې ګورئ، فیسبوک کې به دغه لینک به تاسو ته د همدې ویډیو چې تاسو ګورئ د دې په اول کمنټ کې دا لینک درکړی. صحیح ده. لینک باندې اوکې وکړئ. موږ ټلیګرام ته به تاسو ویسي او ټلیګرام کې به تاسو د ویډیو لاندې دغه ایورسنټ ویزا کارت لینک تاسو ته درکړی، هغه اوکې کړئ. تاسو ته به دا پلی سټور ته راوړي او دا به تاسو انسټال کړئ خپل موبایل کې. کله مې چې خپل موبایل کې ډاونلوډ او انسټال کړو دغه ایورسنډ اپلیکیشن اوپن باندې به اوکې وکړئ. دا ګورئ دا زه خلاصوم. کله چې اوپن باندې اوکې وکړه په دې کې موږ اکاونټ جوړو، په دې کې رجسټریشن KYC هر څه درته ښیم. دا وګورئ نیکسټ باندې به اوکې وکړئ. صحیح ده. کله چې نیکسټ دا به کنټینیو کوئ. کله چې کنټینیو کړو دلته به خپل ویلډ ایمیل اډرس ولیکئ. لوکیشن به ورته الاو کوئ یوزینګ دس ایپ به کوئ. دلته به خپل صحیح ایمیل اډرس ولیکئ. ګورئ ما خپل ایمیل اډرس ولیکلو. لاندې کنټینیو باندې اوکې کوم. دلته ما ته دې ایمیل ته یو کوډ راځي. صحیح ده. ویریفیکیشن OTP کوډ دا به اوکې کوئ. نوټیس درکوئ دا به اوکې کوئ. کله چې اوکې کړه نو ما ته وایي چې ویریفای ایمیل اډرس. نو همدغه ایمیل اډرس زه خلاصوم او په دې کې به ما ته ایمیل اډرس کې دغه کوډ راغلی وي. دا ګورئ کوډ مې ترې واخیستلو، کنټینیو باندې اوکې کوم، ورته ومې لیکلو زموږ ایمیل ویریفای شولو. هغې نه وروسته دلته موږ کریټ ان اکاونټ کې موږ ته دغه اول ګورئ یونایټډ کینګډم. په ریجن کې به تاسو یونایټډ سټیټ، یونایټډ کینګډم یا یونایټډ عرب امارات هغه کنټري انتخاب کوئ چې کوم هیواد نمبر تاسو سره وي. یعنې په خارج هیوادونو کې یا دوبۍ کې یا یونایټډ سټیټ هر ځای کې چې یو ملګري نه به نمبر راواخلئ او هغه هیواد به انتخاب کوئ او د هغه نمبر به دلته ورته ولیکئ. اول دفعه تاسو نه
صرف دغه رجسټریشن غواړي، نور د افغانستان یا پاکستان په آی ډي کارت هم ویریفای کیږي. خو موبایل نمبر کې افغانستان او پاکستان نشته، نو مجبور یې چې موږ د خارج هیواد یو نمبر راوخلو او مغه هیواد دلته انتخاب کوي. لکه اوس مثال ما سره یونایټډ کینګډم نمبر ده، واتس اپ مې په جوړ کړی، واتس اپ به انتخاب کما او دلته ورته مغه نمبر لیکم چې کوم ما سره ده او کنټینیو باندې اوکې کوم. بس تاسو نه یو د فضل تر رجسټریشن کې خارج نمبر غواړي چې تاسو خپل اکاونټ په جوړ کې او ټي پی لاره صحیح ده. او میسج نه ز واتس اپ ما په جوړ کړی، واتس اپ لاره ماته زر میسج راځي، نو کنټینیو باندې مې اوکې وکړه، دا وځه کنفرم کم اوکې به کم. ګوري تاسو هم د یو چانه نمبر راوخلی یا تاسو ټمپرری نمبر هم پیدا کولای شئ، واتس اپ په جوړولای شئ، هغې لارې هم کولای شئ. خو که د چانه نمبر راوخلی په خارج کې ګوري ما ته کوډ راغی واتس اپ ته او مې لیکلو، زما نمبر هم ویریفای شولو، ایمیل او نمبر ما ویریفای کړلو، فرست نیم لاست نیم او ډیټ اف برث. دلته به تاسو په آی ډي کارت تاسو چې کوم برېښنایي تذکیره په هغه کې چې په انګلیسي کې کوم نوم لیکل شوی په فرست نیم کې به هغه ولیکئ، تخلص کې به ورته لاست نیم ولیکئ صحیح ده. یا پاکستان کې تاسو یې تاسو خپل شناختي کارت له لارې چې کوم نوم هر څه یې هغه به ولیکئ. که تاسو افغانستان کې نو تاسو په تذکیره کې برېښنایي تذکیره صحیح ده، هغې کې چې کوم نوم یې فرست نیم او لاست نیم دا هر څه به ورته ولیکئ همدې طریقې سره. دلته ګورئ ما ډیټ اف برث هم د همغې تذکیرې ورته انتخاب کړو صحیح ده. په آی ډي کارت کې چې کوم ډیټ اف برث یې همغه به ورته سلیکټ کړئ تاسو، فرست نیم لاست نیم ډیټ اف برث دا هر څه به د آی ډي کارت ورکړئ. بیا به کنټینیو باندې اوکې وکړئ. کله چې کنټینیو باندې اوکې وکړله نو دلته ګورئ موږ ته بله نیکسټ صفحه خلاصېږي. دلته وایي چې سټرانګ پاسورډ ولیکئ، وړی بي سي غټی بي سي @ یا دغه هر څه باید پکې ووسي، 1 2 3 صحیح دا ټول چې ټیک مارک سو دغسې پاسورډ به ولیکئ، سخت پاسورډ غواړي. بیا به کنټینیو باندې اوکې وکړئ. اوس وایي چې کریټ ا پن، دلته یو 4 عدده کوډ ورکئ صحیح ده. کله چې تاسو د اپلیکیشن خلاصوئ تاسو نه بیا غواړي نو دلته چې کله کوډ ورکړو 4 انچ د ګورئ هاي رحمان الله یور ایورسند اکاونټ هیز بین کریډټ. موږ اکاونټ څنګه شو کریټ شولو، سٹارټ یوزینګ ایورسند دا به ورته الاو کوي. کله چې الاو کړو اوس ګورئ ویریفای اکاونټ، اوس موږ نه کی وائی سی غواړي، برېښنایي تذکیره، آی ډي کارت، پاسپورټ دې سره موږ کی وائی سی کولی شو، ډرایوینګ لایسنس صحیح ده. نو ویریفای اکاونټ ناو باندې اوکې کوم صحیح ده. تاسو ته کی وائی سی طریقه هم ښیم. کله چې ویریفای اکاونټ باندې اوکې وکړه بیګین کی وائی سی به اوکې کوي. کله چې بیګین کی وائی سی باندې اوکې وکړه ملګرو موږ ته نیکسټ بله صفحه خلاصېږي او دلته موږ نه څه شی غواړي. دلته وګورئ پوسټل کوډ به ورکوي. لکه اوس مثال زه په ننګرهار کې یم نو تاسو په ګوګل کې سرچ کوئ چې په هر سیټي په هر ښار کې هغه نوم سرچ کوئ، ګوګل کې تاسو پوسټل کوډ پیدا کولی شئ. ننګرهار پوسټل کوډ مې ورته ولیکلو، په ایډرس کې ننګرهار جلال آباد ورته لیکم او په سیټي کې ننګرهار ورته لیکم، زما په تذکیره کې هم دغه ایډرس ته کنټینیو باندې اوکې کوم. کله چې کنټینیو باندې اوکې وکړه ګورئ ملګرو اوس دلته موږ نه څه شی غواړي، وی آر لوډینګ کېږي. موږ دلته کی وائی سی کوو، اپلوډ فوټو اف ډاکومنټس صحیح ده. دلته د آی ډي کارت یعنی د تذکیرې یا د شناختي کارت دغه او یو سیلفي درنه غواړي. نو اګری ان کنټینیو باندې به اوکې وکړئ. دلته کنټري خپل سلیکټ، خپل هیواد، خپل ملک به انتخاب کړئ. ګورئ افغانستان هم دلته شته، پاکستان هم دلته شته. نو دلته موږ کولی شو د افغانستان په برېښنایي تذکیره هم دا ویریفای کړو، پاکستان په شناختي کارت هم ویریفای کړو، هېڅ مشکل نشته. زه افغانستان کې یم، افغانستان مې انتخاب کړو صحیح ده. افغانستان به سرچ کړئ تاسو ته راځي. کله چې ولیکل دلته به نیشنل آی ډي انتخاب کړئ صحیح ده، ډرایور لایسنس یا انټرنیشنل پاسپورټ غواړي، خو زه نیشنل آی ډي او بیا کنټینیو باندې اوکې کوم. فرنٹ سایډ فوټو او بیک سایډ فوټو د برېښنایي تذکیرې د اول صفحې انځور غواړي او بیا دوهم د دوهمې صفحې د بیک شا طرف صحیح ده. نو دلته اولنی ما انځور ورته واخیستلو د مخې، دا به ښه صفا راولی چې بلر را نشي صحیح ده. کله مې چې دا ورته واخیستلو نو دا زما ورته سینډ کړلو. اوس ما ته وایي چې بیک سایډ د شا طرف انځور واخله د تذکیرې. نو مثال د برېښنایي تذکیره ده ما سره د بیک سایډ انځور زه ورته اخلم. هلته ګورئ تصویر باید صفا راشي ملګرو. بیا ګوره کی وائی سی نه کېږي ښه، دا صحیح رانغلو. ګوره زه بیا اخلم په دغه اندازه کې موبایل لږ لرې ونیسئ چې بیک ګراونډ هم ورسره راشي صحیح ده دې طریقې سره. نو دا ما ورته سینډ کړلو، اپلوډینګ روان شولو. د فرنٹ سایډ او د بیک سایډ فوټوز ما ورته ولیکل. اوس لیټس میک شور یعنې ما نه سیلفي غواړي، زه دلته سیلفي ورته اخلم. ګورئ ملګرو په دې طریقې سره تاسو خپل سیلفي هم واخلئ، دا به ورته سینډ کوي، ورته اپلوډ به یې کوي. یس اپلوډ باندې به اوکې وکړئ. نو ګورئ انفارمیشن ریسیوډ کریکټلی، تاسو انفارمیشن موږ ته ورسېدل، دستي دلته کی وائی سی تاسو کمپلیټ کېږي. ګورئ ملګرو پاس سر کې ګورئ تاسو ته نوټیفیکیشن راشي. زه ګورم دا دی هاي رحمان الله یور اکاونټ هیز بین ویریفاید. ستاسو اکاونټ څنګه شو، ویریفاید شو. کله چې اکاونټ ویریفاید شو ملګرو اوس موږ کارډ اخلو، دلته ورچل کارډ موږ ترلاسه کوو. هغه څنګه کېږي ګورئ ملګرو، اډ منی ناو باندې چې اوکې وکړئ دې ځای هم تاسو دلته پیسې اضافه کولی شئ. سټیبل کوینز وګورئ، کرپټو کرنسۍ له لارې بینک ټرانسفر، کریډټ ډیبټ کارت یا ډایرکټ ټرانسفر. سټیبل کوینز چې دا یا کرپټو دا کرپټو کرنسۍ له لارې یو اس ډي ټي یا یو اس ډي سي موږ ورته پیسې اضافه کولی شو صحیح ده. دلته ګورئ ملګرو خو دې ځای نه موږ نه اضافه کوو، داسې کار به وکړو. دلته به تاسو اخر کې وګورئ مور آپشن، په دې لاندې بیخ کې وګورئ مور آپشن درکوي. ګورئ کریټ نیو کارډ، دلته اوس موږ نیو کارډ اخلو خو اول به موږ دې ته ډیپوزیټ کوو ملګرو صحیح ده.
پیسې به ورته اچوه. هغه دلته وګورئ مور آپشن، په دې مور آپشن باندې به اوکې لاندې صحیح ده. دې ځینې به تاسو دلته د کریپټو کرنسۍ له لارې پیسې اضافه کوئ. بیا ګورئ سټیبل کوینز یا به دلته لیکلي کریپټو، په دې به اوکې کله چې په دې باندې بیا دلته انویسټ باندې اوکې تاسو ګورئ انویسټ هم چې اوکې دلته یو اس ډي ټي ورته انتخابوم. تاسو یو اس ډي ټي ورته لګلی شئ، یو اس ډي سی ورته لګلی شئ. یو اس ډي ټي بیا ریسیوډ باندې اوکې کوم. ګورئ په ریسیوډ به اوکې کله چې ریسیوډ باندې اوکې وکړه دلته به نیټورک تاسو بي ان بي سمارټ چین انتخاب کړئ. دلته فیس په کم راځي 0.3 سنټه یعنی 1.5 سنټه یو اس ډي ټي فیس کټ کوي صحیح ده. دلته تاسو ایډرس درکوي ګوره کاپي ایډرس، دې ته به تاسو یو اس ډي ټي راولګئ کم اندازه $10 د ملګرو صحیح ده. پیسې خو $3 کټ کوي مونږه، دا کارت مونږ نه $3 کټ کوي، $3.5 ټوټل فیس پې راځي 3.45 خو نورې پیسې مونږ سره په دې کارت کې اضافه کیږي صحیح ده. مونږ ورته دې ته کم اندازه ډیپوزیټ چې د $10 ده، نو زه سمپل باینانس ته ځم $10 نه کم دوی نه غواړي، مثال ډیپوزیټ به $10 کوو خو مونږ نه به کټ کوي $3 دا کارت به راکوي صحیح ده. نو بي ان بي سمارټ چین نیټورک کې زه 10 یو اس ډي ټي دې ته لیږم. ګورئ نیټورک مې ورته بي ان بي انتخاب کړو سمارټ چین او مغه اډرس ما کاپي کړو، $10 مې ورته وکړ 0 یعنی په دې باندې فیس نه راځي. باینانس موږ نه فیس نه کټ کوي، مکمل $10 هلته موږ ته لیږي، فیس هلته کټ کیږي صحیح ده. نو دلته وګورئ د باینانس نه ما 10 یو اس ډي ټي دغه اډرس ته ولېږل، کوم اډرس چې موږ ته دغه اپلیکیشن راکړو د کارت لپاره. د اپلیکیشن ته راځم، دلته لږ انتظار کوو تر څو موږ ته دا پیسې ورسیږي. ګورئ ملګرو دا زه ریفرش کوم، ګورئ وډرا زموږ وشوله او ایورس اپلیکیشن نه هم دغه کوم اپلیکیشن دی نه موږ ته نوټیفیکیشن راغی $9.55 موږ سره اضافه شو په دې اپلیکیشن کې اکاونټ کې. دلته وګورئ 9.55 یعنی دلته تقریبا $45 سنټه فیس کټ کړو، 0.45 سنټه. اوس کارت ته راځم او دلته اګری ان کنټینیو باندې اوکې. ګورئ تاسو میاشتې لپاره غواړئ نو هر میاشت به $1 ورکوئ، که تاسو یو دفعه $3 د نه کټ کړي 3 کاله لپاره بیا تاسو نه فیس نه کټ کوي. دلته ټول شرایط لیکلي دي صحیح ده. نو ګورئ دلته په ون ټایم پیمنٹ انتخاب کړئ. اولنۍ زه غواړم $3 اول سر کې ورکړم، بیا هر میاشت ما نه فیس نه کټ کوي، بس د 3 کالو لپاره به دا کارت ما سره وي. بیا او که چیرې تاسو 1 منت انتخاب کړئ بیا تاسو نه هر میاشت کټ کوي. دلته کارت رنګ انتخاب کړئ، ما بلو انتخاب کړو، $3 مې ورته ولیکل، ما سره اکاونټ کې 9.55 خپل پن کوډ به ورکړئ چې کوم تاسو څلور د کوډ ورکړئ، نیکسټ کنټینیو باندې به اوکې وکړئ. نو ګوره یو هیو کریډټ ا نیو ورچوال کارت وذ یو اس ډي 3 یعنی په $3 باندې تاسو خپل ورچوال کارت ترلاسه کړو. یس اوکې به کوم. اوس راځم کارت برخه ته چې بیا راغلم دلته ګورئ کارت برخه باندې اوکې کوم. دلته ګورئ یو هیو کریډټ ا ورچوال کارت وذ 3 یو اس ډي ټي صحیح ده. په $3 باندې موږ ته کارت راکړلو. دا وګورئ دا زما د کارت نمبر، دغه سی وی وی نمبر او دا ایکسپایری ډیټ وګورئ 9 میاشتې په 2028 به دا ایکسپایر کیږي. کله چې تاسو د کارت باندې اوکې وکړئ د پاسه دلته تاسو ته د کارت نمبر او دغه سی وی وی نمبر هر څه بیا ښیي صحیح ده. هایډ کړي دي تر څو بل څوک د استفاده ونه کړي، یعنې چاته ښکاره نه شي صحیح ده. زه درته طریقه هم ښیم. ایډ منی باندې اوکې کوم، ما سره په دې اکاونټ کې $3.55 نور دی، هغه هم دې کارت ته اضافه کوم. ګورئ دې کې فیس نه کټ کوي، 3.55 سره نور پاتې وو په دې اکاونټ کې، هغه هم دې کارت ته اضافه کړو. نو اوس چې موږ دې ګورئ دا موږ سره اضافه شو کارت ته 6.55 بشي. هر وخت چې موږ دا کارت کې یو څه شی اخلو نو دا پیسې به موږ دغه پیسو نه کټ کیږي. اوس مثال دا 3.55 ما نور هم اضافه کړل او $6 مال ته اضافه کړیو، $3 کارت کټ کړ، $3 ما ته کارت کې اضافه کړل، نو 6.55 ما ته په $10 کې پاتې شول. نو دلته وګورئ کارت باندې چې اوکې وکړئ او بیا دلته دغه هایډ کارت نمبر او دغه ریورس ټول درته ښیي چې کارت نمبر هم کتلی شئ او هایډ کولی هم شئ. دلته کارت نمبر ما کاپي کړو ملګرو. اوس ځم پیپل ته او په پیپل کې ستاسو په وړاندې زه دلته اډ کوم. په پیپل کې هم دغه ډیبټ کارت چې دا ویزا کارت دا به اډ کیږي، اضافه کیږي. خپل پیپل اکاونټ ته راغلم او اکاونټ ته چې راغلم دلته وګورئ ملګرو ویلټ ته راځم. په ویلټ برخه کې زه دغه کارت نمبر هر څه ورکوم. دا کارت دلته ما سره مخکې ویزا کارت اضافه د اخره کې ګورئ کم نمبر د 55 ته زه دغه نمبر کاپي کوم. ګورئ ملګرو کارت نمبر مې کاپي کړو. دلته راځم اډ نیو کارت باندې اوکې کوم. په پیپل کې دا به نه ښکارېږي، دا صفحه به تور ښکاري ځکه پیپل اجازه نه ورکوي چې کارت نمبر سی وی وی نمبر دا هر څه ښکاره شي صحیح ده. نو دلته وګورئ زما کارت څنګه شو، یو لینکډ یور کارت دغه صفحه ورته خلاص شي. ما دا نوی کارت پیپل سره لینک کړو. ګورئ مخکینی کارت هم شو، نوی کارت هم اضافه شولو. نو دا وګورئ پیپل سره ویزا کارت اضافه کیږي او دا بل کارت ماته ریموو کړو. دا نوی کارت به زه پرېږدم او دلته به دغه پیمنټ میتھډ کې هم دغه نوی کارت پرېږدم. په دې طریقې سره تاسو دغه کارت نه فیسبوک سپانسر هم کولی شئ، په فیسبوک پیمنټ کې هم اضافه کولی شئ. انشاءالله که غواړئ زه به نیکسټ ویډیو هم تاسو ته پې جوړه کړم چې تاسو په خپل فیسبوک آی ډي کې دغه کارت پیمنټ کې څنګه اضافه کولی شئ. که بیا تاسو وغواړئ خپل پوسټ هم سپانسر کولی شئ، مثال بلو ټیک ځان ته اخیستلی شئ، هر څه بیا تاسو په فیسبوک له لارې هم دې کارت نه بس تاسو پیسې کټ کیږي صحیح ده.
او که پیپل نه ویم همدغه کارډ نه بس تاسو پیسې کټ کیږي که تاسو پیپل سره نوی اضافه کړئ نو دا زمونږ کارډ شو. هر وخت که تاسو وغواړئ چې دلته نور پیسې ورته اضافه کړئ نو دلته مور آپشن ته راځئ او مثال اډ کرپټو باندې اوکې کوئ او د یوز ډیټیل لارې دلته پیسې اضافه کوئ. پروفایل کې خپل معلومات کتلی شئ، موبایل نمبر چینج کولی شئ، تاسو ته لیمیټ ښیي چې څومره پیسې لګولی شئ، فنګر لاک به خلاصولی شئ. دغه مکمل سیټینګ دي. نو هر وخت تاسو د کارډ نه اوس استفاده کولی شئ که په هره برخه کې تاسو چې هر څه اخلئ آنلاین. تر اوسه پورې د کارډ نه بیرته د وډرا کولو آپشن نشته ملګرو. تاسو خپل پیسې کرپټو لارې بیرته دینه نشئ وډرا کولی. نو کوشش وکئ کمې پیسې دې ته لیږئ، یعنی $10 نه زیات مه رالیږئ. کله چې دا $10 مصرفول آنلاین یو کار هم پې کولو بیا نورې ورته رالیږئ. صحیح ده، ځکه فیس پې دومره نه راځي، خو زیاتې پیسې هېڅکله دې کارډ ته مه رالیږئ. دلته تاسو دوهم کارډ هم اخیستلی شئ. دغه مکمل ریویو معلومات ورته ومې کړل، طریقه مې درته وښودله چې په دې طریقې تاسو آنلاین ویزا کارډ جوړولی شئ. په دې هیله ویډیو هم خوښه شوې وي، ویډیو ضرور د سره لایک کړئ، ملګرو سره هم شیر کړئ. تر بلې ویډیو پورې په لویه الله مو سپارم. خدای پامان.